د سیرت النبی په عنوان سره په دې حجره کې د جلسه قائمېدل یقینا ډېره لویه خوش قسمتي او ډېره لویه نیکبختي ده. د دغه ځای ملک جناب جهانگیر مرحوم صاحب رحمه الله رحمتا واسعه د هغوی دپاره خصوصا او عموما د هغوی اولاد او د هغوی برادران د رونو دپاره جناب ملک طارق اعوان صاحب، جناب ملک شاهنواز صاحب او د هغوی نور متعلقین او رونه چې څومره دي د هغوی دپاره ډېره لویه خوش قسمتي ده. نن سبا خلک په داسې ځایونو کې په داسې مواقعو کې دا نه غواړي چې په دې کې د داسې د نیکانو خلکو د علماو هغه مجلس منعقد شي او هغې دې پکې خپل بیانات او خپل نعتخواني او منظم کلام هغه پیش کړي، منظوم کلام پیش کړي. لیکن دا د دوی دپاره ډېره لویه خوش قسمتي ده او هغه په دې بنیاد ویم چې جناب قاری نصیر الله ندیم صاحب بهترین تلاوت د کلام پاک وکړو. دغه تلاوت د کولو او ستاسو د اورېدلو په وجه کوم اجر او ثواب او دلته کومه فضا او کومې فرشتې چې د دې مجلس نه غیر چاپېره تاویږي او راځي داسې مجلسونه هغې تلاش کوي. د هغې چې څومره خیرونه دي څومره برکتونه دي نو هغه ټول د دوی بچو او د دې وروڼو ته د دې علاقې کې هغه ټول خورېږي. د هر عمل یو خپل نور وي نو هغه انوارات دا د دوی بچو ته د ملک جهانگیر صاحب رحمه الله او د هغوی رونو ته هغه انوارات منتقل کیږي او ان شاء الله العزیز چې د دې کانفرنس چې څومره بیانونه دلته کې کیږي ښکلي ښکلي علما به راځي هغوی به بیانونه کوي. د هغوی د بیانونو په وجه باندې چې څوک په هغه بیان باندې په هغې باندې عمل کوي د هغوی اجرونه او ثوابونه دا ټول به ملک جهانگیر صاحب رحمه الله ته په قبر کې ورسي او ان شاء الله العزیز چې د دې اثر به د هغوی په بچو د هغوی په زامنو باندې او د هغوی په رونو باندې او د هغوی په متعلقینو ټولو باندې کیږي. نو الله جل شانه دې د دې ټول خیرونه او برکتونه ملک جهانگیر صاحب رحمه الله ته او د هغوی بچو او د هغوی ټولو متعلقینو ته ورسوي. تاسو وایئ امین. ځکه دومره ښکلی محفل منعقد کړی دی، جوړ کړی دی، ښکلي ښکلي علما به راځي، سره روان دي او څه ناست دي په سټیج باندې. زه صرف یو څو منټه صرف په دې موضوع باندې چې د سیرت النبی دا موضوع انتهایی اهمه موضوع ده. نسبت ډېر عجیبه نسبت دی، نسبت د امام الانبیاء د دواړو جهانو سردار زموږ او ستاسو د ښکلي پیغمبر سره نسبت دی. نو دې کې شرکت کول او په دې کې حاضري لګول زه خپله په دغه بنیاد راغلم چې په دغه موضوع باندې کم کانفرنس منعقد شوی دی چې په دغه موضوع کې د دغه علما کرامو نه څه خبرې د رسول الله مبارک د سیرت متعلق وو، لیکن دغه مشرانو حکم و د هغې په تعمیل کې یو څو خبرې وړاندې کوم. معزز و محترم و زمونږ او ستاسو د ښکلي پیغمبر په مونږ او تاسو باندې ډېر لوی احسانات دي. زمونږ او ستاسو محسن دی، محسن اعظم دی، ډېر لوی احسانات یې مونږ او تاسو سره کړي دي. زمونږ او ستاسو دپاره په ګنټو ګنټو په سخته ګرمۍ کې دعاګانې او جړاګانې کړي دي. زموږ او ستاسو دپاره دعاګانې غوښتلې دي. نن د هغه سره د مینې او د محبت د اظهار دپاره کم سے کم په داسې مجلس کې شرکت کول، داسې جلسه کې شرکت کول او بیا د رسول الله مبارک هغه سیرت اورېدل او بیا په هغې باندې عمل کول یقینا دا ډېره لویه خوش قسمتي ده. خو افسوس دا دی چې نن سبا زمونږ دینی طبقه ده یا که د کالج او د یونیورسټۍ سټوډنټان او طلبا دي هغوی ته به د قاضي اعظم یا د علامه اقبال صاحب یا د نورو چې کوم مشران تېر شوي دي د هغوی تاریخ پیدایش، د هغوی تاریخ وفات، د هغوی څه ناڅه سوانح د ژوند هغه به ورته یاد وي، لیکن د رسول الله مبارک تاریخ پیدایش، تاریخ وفات او د هغوی د زندګۍ غټې غټې خبرې د موږ او تاسو ته نه دي معلوم، که هغه عوام دي او که خواص دي. خو زه الحمدلله داسې مجلسونو سره په دې کې شرکت کولو سره انسان ته څه ناڅه هغه حالت مخې ته راشي. د رسول الله مبارک د ژوند احوال، حالات، د هغوی سیرت او صورت او اخلاق
هغه زده کول، په هغې باندې ځان پوهول او په هغې باندې عمل کول دا د رسول الله مبارک حق دی. لکه علما فرمایي د رسول الله مبارک حقوق دی په موږ او تاسو باندې، ځکه د الله جل شانه حقوق دي او د بندگانو حقوق دي، لیکن د الله جل شانه حق او د الله جل شانه د دین حق چې څنګه د هغې حق او هغه شانتې رسول الله مبارک موږ او تاسو ته رسول په لویو تکلیفونو باندې. نو موږ او تاسو که الله پېژندلی دی، د الله وحدانیت مو پېژندلی دی، نو دا د رسول الله مبارک په ذریعه او د هغې په واسطه باندې پېژندلی دی. موږ او تاسو ته که د الله جل شانه احکامات را رسېدلي دي رسول الله مبارک او د هغه صحابو په برکت باندې موږ او تاسو ته را رسېدلي دي، نو دې د وجې نه د رسول الله مبارک د ټول نړومبی حق دا دی چې دا د الله نبي او یقیني نبي او سچا نبي چې کوم دی هغه تصور کړی شي، هغه ومنلی شي. او د دې سره چې کوم دی د رسول الله مبارک حق دا هم دی چې دا د الله اخیری پیغمبر وګڼلی شي. لکه علما فرمایي د نور انبیاء کرامو متعلق زموږ یو عقیده ده، د نبی علیه السلام متعلق زموږ دوه عقیدې دي، یو د الله پیغمبر دی او یو د الله اخیری پیغمبر دی. بل د رسول الله مبارک دریم حق دا دی چې موږ او تاسو د رسول الله مبارک سیرت زده کو او په هغې باندې خپله زندگی په هغې باندې چالو کو روانه کو. د رسول الله مبارک سیرت زده کول او د هغې اتباع کول، د رسول الله مبارک د سنتو اتباع کول، د نبی علیه السلام د پیدایش نه واخله یا د نبوت نه میلاوېدلو نه بعد تر آخره پورې، تر آخر ژونده پورې د نبی علیه السلام چې څومره اعمال دي، څومره کارونه دي د کور او د بهر زندگی، د خپل کور والو سره، د عامو صحابو سره، د رشتهدارانو سره، په غم کې، په ښادۍ کې، په خوشحالۍ کې چې څومره د نبی علیه السلام عادات دي یا طریقې دي یا سنت دي، دا الله جل شانه زموږ او ستاسو دپاره یو نمونه ګرځولې ده. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. د نبی علیه السلام سنت مبارک، طریقه مبارکه، زندگی مبارک الله جل شانه زموږ او ستاسو دپاره نمونه ښودلې ده. که زموږ او ستاسو د زندګۍ ګذران هم هغه شانتې وي څنګه چې د رسول الله مبارک دی، نو بیا خو زموږ او ستاسو کامیابي ده او الله پاک به کامیابي او خوشحالي راکوي، ورنه بیا د مېسمن نقصان او خسران دی. د نبی علیه السلام سره مینه او محبت، او د نبی علیه السلام مینه او محبت هم په اتباع کې پته لګي. یو سړی وایي زما د نبی علیه السلام سره مینه ده، محبت دی، د نبی علیه السلام شکل مبارک او د نبی علیه السلام لباس مبارک، د نبی علیه السلام سنت مبارک، تر دې پورې د نبی علیه السلام عادات مبارکه هغه هم خپل کو او د هغې مطابق زموږ او ستاسو خپل ژوند وي، نو الله جل شانه به رانه خوشحالېږي، ځکه د نبی علیه السلام په اتباع باندې الله جل شانه محبت انسان ته هغه حاصلېږي. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني، که چېرته الله سره محبت کوئ نو فتبعوني. نبی علیہ السلام ته الله فرمایي دوی ته ووایي چې زما تابعداري وکړئ. د نبی علیہ السلام په تابعدارۍ باندې به څه میلاویږي؟ یحببکم الله ویغفر لکم ذنوبکم، الله به در سره محبت هم وکړي او الله به هم ګناهونه معاف کړي. دا د نبی علیہ السلام په اتباع باندې دي. د نبی علیہ السلام د مینې او د محبت نښه او علامه دا ده چې د نبی علیہ السلام د سنتو اتباع دې وکړي شي. او چې کوم سړی د رسول الله مبارک د سنتو نه ځان آراسته کړي او ښایسته کړي، هر د سر نه واله تر خپو پورې مکمل هغه ځان د رسول الله مبارک شبیه جوړ کړي، د هغه په شانتې جوړ کړي، نو الله جل شانه ته به څومره خوند کوي، څومره الله جل شانه له به مزه ورکوي، الله جل شانه به د څومره اکرام او اعزاز فرمایي، ځکه الله به د خپلې مینې او د محبت اظهار کړی دی. الله جل شانه له به یقینا خوند ورکوي چې ما ته خپل شکل صورت د نبی علیہ السلام د شکل صورت په شان دي جوړ کړي، زمونږ او ستاسو کپړې لباس د رسول الله مبارک د لباس په شان دي وي، او عادات او اخلاق هم د رسول الله مبارک د عادات او د اخلاق په شان دي وي. الله جل شانه ته به څومره خوند ورکوي. پیر ذوالفقار صاحب نقشبندي صاحب دامت برکاتهم العالیه هغه یو واقعه لیکلې ده، و یو مشر عالم دی، هغه وایي زه مختصر خبره کوم، ما ته به توجه کوئ، بیا د نور علما هم دي، ما ته خیر که توجه نه کوئ، خو دا مخکیني علما چې کوم را روان دي نو دا ملګري به د نظم و ضبط نه کار اخلي چې راغلي دي، خو دا خو به څوک میلمانه ځي، څوک به راځي، کوشش به دا کوئ چې دلته کې څوک بیان کوي، خصوصا مشران علما چې راشي نو بیا به د هغې بیان ته غوږ نیسئ، ځکه هغې اوقات فارغ کړي وي، راغلي وي، تاسو وخت ویستی دی، راغلي هر څه پرېښي دي، نو چې د کوم مقصد دپاره راغلي یو چې هغه مقصد حاصل شي، الله مو په خوږ ایمان خوشحاله کړي. نو هغوی واقعي لیکي د یو مشر عالم، هغه وایي زه به مدرسې ته تلمه، نو وایي په لاره کې یو بوډۍ زنانه وه، د کور نه بهر وي، زه ولیدم، وایي ما ته وایي چې دې خوا راشه بچیه، زه وړوکې یم مدرسې ته به تلمه، نو وایي
زه ځان سره کور ته بوتلم خوراک او څښاک یې راباندې وکړو پیسې یې هم راکې راله او ډېره مینه او محبت یې راسره وکړو او ویې بیا راته چې بچیه چې کله په دې لار باندې تېرېږي نو زما خوا ته به خامخا راځې وایي ما وایي چې بس صحیح نو ما ته هم خوراک څښاک میلاوېږي پیسې هم راته میلاوېږي نو ولې به نه حاضرېږم وایي زه به د هغې خواله راتلم هفته پس یا ورځ پس څومره چې د هغه معمول نو مدرسې ته به تلم نو هغه طرف ته به هم رالم هغه بوډۍ به ما سره ډېره مینه او ډېر محبت به یې راسره وکړو خوراک څښاک به یې راباندې وکړو وایي ما د ابۍ نه یو ځل تپوس وکړو چې ابۍ دا دومره مینه او محبت راسره ولې کړي دا څه وجه ده وایي راته ویې چې بچې ستا په شانتې زما یو زوی و بلکل ستا شکل صورت او زما د زوی شکل صورت بلکل یو شانتي سره برابر نو چې کله زه تا له خوراک در کومه نو ما ته داسې ښکارېږي لکه زه هغه خپل ماشوم له خوراک ورکوم بلکل ستا غونته کې زوی مې وفات شوی دی نو چې تا له خوراک در کومه نو داسې راته ښکاري لکه خپل بچي له خوراک ورکوم او چې تا له مشروبات در کوم د څښاک دپاره څه څیز در کومه نو داسې راته ښکاري چې خپل زوی باندې هغه څیز کومه او چې تا سره مینه کوم محبت کوم نو داسې مې زړه هغه مطمئن شي او خوشحاله شي لکه چې ما خپل بچي سره مینه کوم محبت کوم ته مې بلکل د هغه بچي په شان نو حضرت چې دا واقعه لیکلې ده نو بیا فرمایي چې د یوې مور یو بچی د هغه په شانتې یو بل ماشوم هغې ته میلو شو هغه سره هغه ته ګوري خپل بچی ورته یادېږي هغه له خوراک ورکوي څښاک ورکوي داسې ورته محسوسېږي لکه خپل بچي له چې ورکومه نو که یو سړي د رسول الله مبارک د شکل صورت په شانتې خپل شکل صورت جوړ کړی دی د هغوی د لباس په شانتې خپل لباس او د هغوی د زندګۍ او د اخلاقو کردار په شانتې خپل کردار جوړ کړي دي یقین وساتئ الله جل شانه ته به خپل حبیب یادېږي الله له به خوند ورکوي که نه به ورکوي نو په دې وجه باندې د رسول الله مبارک هغه حق هم دا دی د هغه سره د مینې او د حق دا دی چې د هغه اتباع وکړی شي د رسول الله مبارک سره او د صحابه یقینا چې کوم عشق او کوم مینه او کوم محبت نو هغه یقینا چې هغه په حق باندې صحابه د نبی رسول الله سنت خو پرې د نبی رسول الله عادت هم نه دی پرې د نبی رسول الله یو عادت یو سنت چې سنت زوائد ورته ویل کېږي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه مبارک راضي په یو لار باندې روان دي او هلته کې د تقاضې په نیت باندې کېناستو د تشو متیازو په نیت باندې هو تقاضا هغه یې ونه کړ غلام ورته وایي حضرت په دې لاره تېرېدی سفر کې چې سړی رواني نو هغه په دې نیت باندې چې څومره زر چې کوم دی هغه زه خپل دغه وکړم سفر پوره کړم بیا واپس چې کوم دی هغه خپل ځای ته راشي تاسو سفر ځان باندې اوږد کړو دغلته کې کېناستئ او تقاضا مو ونه کړه د تقاضې په ترتیب باندې کېناستئ هغه وایي رسول الله مبارک سره یو ځل په دې لار باندې روان وم همدغه ځای کې رسول الله مبارک ناستو او دلته تقاضا کړې وه نو ما ویل چې زما د مشابهت د هغوی سره په دې کې هم راشي دومره د نبي علیه السلام د سنتو پابندو نو الله جل شانه دې موږ او تاسو کې د سنتو تابعداري او پابندي نور هم راولي نور علما هم ناست دي صرف په دې باندې اکتفا کوم الله جل شانه دې سنت